ستا زړه خو د پخوانه راته ډک و، زما شک خو موقع درته میلاو شوه، نو اوس دې گذار وکو. ستا زړه خو د پخوانه راته ډک و، زما شک و جانانه، چې داسې بې قصوره دې ځان رانه ټول کړو، په دې کې به ضرور د چا کومک و، زما شک و. السلام علیکم، زه هم ستاسو ورور نورالله خان له نوې ویډیو سره. دا زما لال کبوتر دی، تاسو به لیدلی د نوې ویډیو، نورې ویډیو به هم لیدلی. ما چې په لاس باندې عادت کړی وي له ما سره ګرځي، موټرسایکل باندې کله راسره وي کله دغسې راسره وي، چکر یې ورکوم. دا ما له ده سره یو مادي جوړی کله ریسر پیور ریسر، پرون مو ورسره ایله کله، نو د نن سهار چې مو راویستی مادي دانه ما نه ور واچوله، بس مادي مې ځین بنده کله دی ما راوستی، دوه منټه مو پر لاس باندې کښېنولی، دی والوتی بیرته ولاړې خپلې مادۍ ته. اوس وینې د مادۍ کریټ پر سر باندې خپلې مستیانې کوي، نو بې وفایي یې راسره وکړه. خدای شته یاره، ما ډېر په شوق باندې وفاداره، ما له وفاداره به د نن بې وفایي راسره وکړه ډېره، چې پر مخ به هم دغسې بې وفا وي که به بیا وفاداره شي. نو دا د نن ویډیو ده، لال وینې خپلې مستیانې کوي نوې مادۍ ده. بیا به په نوې ویډیو کې سره ملاوږو. فی الحال خدا حافظ.